څنګه چې ورچوالي مونږ دا کنیکټیویټي کوو سیم پروسس زموږ سره په سیم پروسس ناسل دی په فزیکل سایډ چې کوم زموږ سره سیستم یې په هغې باندې هم داسې کېږي صحیح ده. نو دا زموږ سره سرور اپریټنګ سیستم دی او دا بل زموږ سره کلاینټ دی، دواړه به دلته کولاوي او په دې باندې به اوس کار کوو صحیح ده. زه راځم دې ته لاګین شم. دلته ګورئ لیکلي سیم ټو سیم داسې ستاسو سیسټم کې به مې کنټرول آر ډیلیټ ټو ساین ان، نو زه به کنټرول آر ډیلیټ کلیک کوم او دې ته به زه لاګین شم. पासवर्ड ABC12 shift 12 دا سرور او د زم سره کلاینټ، د کلاینټ پاسورډ دی 123. په دې بل سایز لکم کو صحیح ده چې تاسو ټول دواړه سیستم ښکاري. دا زم سره وینډوز 7 د کلاینټ سیستم دی او دا زموږ سره سرور اپریټنګ سیستم دی صحیح ده. بس زه بوله پیدا کوم نو ٹھیک ده دا کینسل ٹھیک شو ښکاري. ګورئ دا زما سره کلاینټ کمپیوټر دی، دا زما سره سرور دی صحیح ده. زه غواړم چې دا دواړه کمپیوټر په خپلو کې کنیکټ کړم. دا چې کنیکټ شي نو موږ ته به څنګه پته لګي چې دا کنیکټ دی که نه، نو دې دپاره خپلې طریقه کار دی. څنګه چې دلته موږ کوو سیم ټو سیم په فزیکل سایډ باندې هم کولی شي. د کلاس نه بعد دغه سیستم یې جوړې دي، نو که څوک بیا انټرست وي نو کولی شي چې څنګه کار ما دلته وکړو سیم ټو سیم هلته فالو کوي، بلکل به کار کوي صحیح ده. نو دې دپاره کله غواړو موږ دوه کمپیوټر په خپلو کې کنیکټ کړو، نو هغې دپاره یو څو بیسیک سټیپس دي باید دا موږ فالو کړو ټیک ده. نو اولنی سټیپ دا دی چې کله تاسو دوه سیستم یې کنیکټ کوئ د کمپیوټر نیم دا به مختلفي او ګروپ نیم به په دواړو کمپیوټرو باندې سیم وي. اوس که تاسو وګورئ دا زما سره کلاینټ دی، دا زما سره سرور دی، نو زه به راشم چیک به کوم د دې چې د دې نوم څه دی، خپل نوم او ورسره د دې ګروپ نیم څه دی، دا به تاسو سیم ساتئ. سیم به د دې دپاره وي. څنګه پروسس چې دلته کوم دا په سرور سایډ باندې دی، رایټ کلیک پراپرټیز، دلته به تاسو ته ښیي ښه دا وګورئ کمپیوټر نیم کلاینټ پی سي او ګروپ نیم یې دی ور ګروپ. که دا تاسو په سرور سایډ باندې وګورئ د هغې هم دغه حساب دی. هلته به تاسو څنګه چیک کوئ او که غواړئ دا ته چینج کړئ چې نوم زه د خپل چایس ورکوم، ور ګروپ هم زه د خپل چایس ورکوم، نو چینج سیټینګ به کلیک کړئ. دا به کلیک کړئ، بیا به چینج کلیک کړئ، دلته ولیکه برابر کمپیوټر نیم ماغه نیم دی او ور ګروپ نیم چې کوم دی د خپل چایس سم ولا ورکولی شي ټیک ده. دا به زه کینسل کوم، دا به هم کینسل کوم او ورسره دا به هم لرو. دغه سیم سیټینګ په سرور سایډ باندې هم تاسو باید معلوم کړئ. نو سرور سایډ ته به څنګه کوئ، دلته به راشي دا سرور مینیجر چې کوم دی په دې باندې به کلیک وکړئ، دا به موږ سره کولاو شي دا ویزه او په دې کې به راشي تاسو لوکل سرور لوکل سرور کلیک. په دې لوکل سرور کې به تاسو ته کمپیوټر نیم او ګروپ نیم کې وګورئ دا د سرور نیم دی، دا چینج کولی هم شي صحیح ده، او ور ګروپ نیم تقریبا دواړو سیم دی او کمپیوټر نیم چې کوم دی هغه مختلف دی. موږ وی چې کله موږ دوه کمپیوټر کنیکټ کوو د ګروپ کمپیوټر نیم به مختلف وي او ګروپ نیم به د دواړو سیم.
نو که تاسو وګورئ ګروپ نیم د دواړو سیم راغلی او درته ومې چینج کولی هم شئ او د ده نوم هم راغلی دی ټیک شو دا هم دې ځایګي نه تاسو کلیک پې وکړه چینج کولی شئ کلیک ګوره مخه ځایګي ته راغلی چینج کمپیوټر نیم څه ورکول غواړي او همدغه شان ګروپ نیم څه ورکول غواړي ټیک شو ښه دا دومره صحیح دی ښه اولنی سټیپ دا دغه پروسس په کلاینټ په دغه فزیکلی سایډ باندې هم تاسو کوئ سره موږ اوس په ورچوال کې کار کوو دویم کمپیوټر ته به موږ آی پی ساین کوو چې یو کمپیوټر ته موږ آی پی 1 ورکړه نو بل ته به موږ 2 ورکوو نو راځو آی پی به څنګه ساین کوو یو شارټ کټ دی سره یاد یې کړئ همداسې هم تاسو شئ په سرور وینډو کې تاسو وګورئ زموږ سره مای نیټورک پلیس نشته څنګه چې په کلاینټ سایډ باندې تاسو ته ښکاري دی نیټورک په دې سرور سایډ باندې نشته نو دا د دې راوستلو خپله طریقه ده دا زموږ ټاپک دی په دې باندې به خبره کوو خو اول راځو و دلته کې ضرورت دی نو دغه مای نیټورک پلیس به زه څنګه کولاوم یعنې زه به خپل کمپیوټر ته آی پي څنګه یې ساین کوم نو یوه طریقه کار دا دی چې په دا کوم چې تاسو ته د یلو نشان ښکاري نو انټرنیټ کنیکشن په دې باندې به رایټ کلیک کې اوپن نیټورک اینډ شیرینګ سینټر او که غواړئ دا کار د شارټ کټ نه وکړئ وینډو پلس آر په رن کې به ولیکئ ncpa.cpl نو دا موږ ته ډایرکټ د شارټ کټ باندې هم کولاوهلی شي دا وګوره ایترنیټ دغه شارټ کټ دلته کې مې استعمالوم دا به دلته خو دغه ځای کې نه کې رایټ کلیک او را به شئ پراپرټي ته پراپرټي بیا به راشي چینج اډاپټر ته چینج اډاپټر سیټینګ مخه لوکل ایریا کنیکشن ټیک شو او که دا په شارټ کټ باندې وکړئ هم کولی شئ وینډو پلس آر همدلته مو لیکه ncpa.cpl یعنې مطلب دواړه داسې نه چې په سرور کې کار کوي دلته کار نه کوي اوس راځو موږ څه کوو دې ته آی پي ساین کوو ډبل کلیک بیا به دلته کې راشي پراپرټیز بیا انټرنیټ پروټوکول TCP IP ورژن 4 ډبل کلیک use the following IP address دی IP له موږ بار بار راځو خلک مو 192.168.0. دا کلاینټ دی کنه دلته ما IP ورکړه 2 سبنیټ ماسک اتوماتیک په خپل راځي کم کلاس IP ما استعمال کړه کلاس C ځکه سبنیټ ماسک نه تاسو ته پته ولګی چې this is class C اوکې اوکې سیم پروسس به موږ اوس په سرور سایډ باندې موږ دا به زه کلوز کوم دا سرور دی زموږ سره په دې انټرنیټ باندې به ډبل کلیک وکړم بیا به راشئ پراپرټیز بیا انټرنیټ پروټوکول ورژن TCP IP use the following IP address دا زما سره سرور دی 192.168.0.1 سرور دی دې لما 1 ورکړه دا مو شو دا به اوکې کې اوکې به کې کلوز اوس راځو چې کو ګورو چې آیا کمپیوټر زموږ سره کنیکټ دي که نه نو د کنیکټیویټي چیک کولو دپاره به اوس څه کول دا په خپله چاته آواز نه کوي که نه چې زه کنیکټ شوم نو د دې لپاره خپله طریقه کار دی چې زه وګورم دا دواړه کمپیوټر ما په خپلو کې کنیکټ کړي که نه نو هغې دپاره به اول د کلاینټ سایډ نه سرور سره یا د سرور نه اول کلاینټ سره رابطه کوم چې څنګه چل دی رابطه دواړو شته که نه نو دې دپاره به تاسو راشئ وینډو پلس آر CMD م لیکلی شي او ډایرکټ دلته کې م شي اول CMD باندې کوو CMD او په CMD کې به زه ټایپ کوم ډیسټینیشن کمپیوټر IP د چا سره چې زه رابطه کول غواړم پینګ PING پینګ پینګ سټینډ فار پیکټ انټرنیټورک ګیټوے PING پیکټ انټرنیټورک ګیټوے چې دا کوم پیکټ زه لیږم میسج دی کمپیوټر ته دا خبر ورکوم دا پیکټ ورلیږم چې څنګه ته ما سره د کنیکټیویټي شته او که نه نو زه به ولیکم چې پینګ ډیسټینیشن کمپیوټر IP 192.168.0. چا سره رابطه کومه کلاینټ سره کنه یعنی د 2 سره زه به ولیکم 2 پینګ به ولیکې سپیس او ډیسټینیشن د چا سره چې رابطه کې لکه موږ چاته کال کوو که نه نو زه د هغې نمبر ډایل کوم خپل ډایل کوم د هغه نمبر ډایل کوم چې هغه سره زما رابطه وشي انټر کړه ریپلی فرام دیس کمپیوټر د دې کمپیوټر نه تا ته ریپلی میلاویږي اټس مین چې وی آر کنیکټډ کنیکټیویټي دلته شته ټیک شو سرور خو ماته ویلې خبره صحیح ده کنیکټیویټي شته راځو کلاینټ سایډ ګورو د کلاینټ نه سرور ګورم سرور خو ماته وی چې ما سره کنیکټ دی زه ګورم چې زما سره کنیکټیویټي شته که نه وینډو پلس آر
دې ځنه اوس بل طریقه کوم پینګ CMD ته نظم ټیک شو ډایرکټ ولیکه پینګ ډیسټینیشن کمپیوټر IP 192.168.0.1 ریپلی ملاویږي نو اټس مین چې د کلاینټ او د سرور دواړو ترمنځ رابطه کیږي انټر کړه ریپلی فرام دغه IP نه وتا ته ریپلی کیږي بالکل دسه اکثر دي چې د یو طرف نه کمیونیکیشن کیږي د بل نه کیږي بیا مثلا دوه طرفه به ګوري بل واوري تاسو به یو مسلې سره مخ کیږئ تاسو به چې کله تاسو دا هر څه وکړل کمپیوټر نیم دی ورکو ګروپ نیم دی ورکو IP دی ساين کړه پینګ کې بیا هم نه کیږي سم مسله صحیح دغه ټربل شوټینګ هغه مسلې چې راځي نو دغه ته باید تاسو خیالي تاسو به دې چل وکړي چې را بشي کنټرول پینل ته خپل کوم تاسو سیستم فایروال له وینډوز فایروال دا بچی کی خدامه چې کوم په دې کې باید زر څه خبرو خیال وساتم دې کې به ته یو څو خبرو خیال ساتي چې ستاسو سیستم فایروال یا به آنی یا به آفي که پرس کا په یو سایډ باندې آنو په بل باندې آفو تا کمیونیکیشن بیا هم نه کیږي که په دواړو باندې آنو او پینګ کې بیا هم نه کیږي نو بیا په دواړو سایډ باندې فایروال آف کې بیا به وګورئ چې کار کوي کنه پریکټیکلی کا وګورئ زه فایروال آف کوم دلته اوس آف دی کنه ان کوم په دواړو سایډونو باندې په کلاینټ سایډ باندې ما فایروال آن کړ سیم پروسس په دې باندې کوم په سرور سایډ باندې او فایروال دلته معاف کوم بیا ګور چې دا زموږ کمیونیکیشن کی کنه دا ریپلی ماته ملاویږي کنه turn window firewall on or off click دا معاف کړ دا آن کړ سکرین وړو کې د حقیقت ته پورته کیږي اوس ګورو چې دا کار کوي کنه آیا زموږ کنیکټیویټي اوس یو بل سره شته کنه وینډو پلس آر او دلته به زه ولیکم پینګ ډیسټینیشن کمپیوټر IP2 ګوره ریکویسټ ټایم آوټ رابطه نشته زما ګوره د بل طرفه ګورو دا د سرور سایډ نه خو رابطه نه کیږي ما فایروال آف کو په دواړو سایډونو باندې بیا مې رابطه وکړه چې کمپیوټر دواړه کنیکټ دي کنه نو ما ته راکوي چې ریکویسټ ټایم او اټس مین چې دې آر ناٹ کنیکټډ په دې سایډ نه ګورو window plus R ping destination computer IP enter مقام مسله دواړو طرفونو ته ماته راکوي اوس راځو فایروال اپ ته ګورو چې زمونږه کمیونیکیشن کیږي کنه window firewall on or off click ان شي په مسله ورکول نه کېږي دا به دواړه ټرن اف کې سیم پروسس په سرور سایډ باندې دلته فایروال څه کوم ان کوم اف کوم اوکے کا اوس چیک وګورو چې اوس کنیکټیویټي جوړه ده کنه window plus R ping destination computer IP ریپلی کیږي یس ریپلی ملاو شو دې طرف وګورو 1 انټر کړه ریپلی کیږي اټس مین چې دا کنیکټ دي پوه شو ور باندې مشکل خو نه دی بچ پریکټیکل خپل هم ټرای نه کړي مشکل دی بیا بس دومره کلاس دا پریکټیکل لخوا دې کې دا سینې چې په ګنټو کلاس ته تاسو والم دلته 10 منټه کلاس مې خو چې بیا ته پریکټیکل 10 منټه په ولګي نو بیا وتا ته پیدا درکې